زمان یې تلی باندې لیکلو ورانولو، تصویر یې تصور کې جوړولو ورانولو. شعر ده چې و خپل نااعتباره د پردو به څه مجالو، و خپل نااعتباره د پردو به څه مجالو، چې کار به ورانېدو همیشه خپلو ورانولو. د غزل مطلب: یار مې د حسن د جادو تر اثر لاندې ساتي، یار مې د حسن د جادو تر اثر لاندې ساتي، او ما همیشه تر دغه کوډه منتر لاندې ساتي. شعر عرض دی چې زما جانان زما د زړه زخمونه هر وخت چیړي، زما جانان زما د زړه زخمونه هر وخت چیړي، د ستم مالګه دوړېدو ته پر هر لاندې ساتي. مننه. مخکې شعر دی: څه په مور پلار چې د بچو صحیح پالنه نه کړي، څه په مور پلار چې د بچو صحیح پالنه نه کړي، ګوره مارغان هم خپل بچي تر وزر لاندې ساتي. مننه. څه په مور پلار چې د بچو صحیح پالنه نه کړي، ګوره مارغان هم خپل بچي تر وزر لاندې ساتي. او شعر عرض دی چې بره خیبر د پېښور د حفاظت سنګر دی، بره خیبر د پېښور د حفاظت سنګر دی، خپل حفاظت کې به مدام پېښور لاندې ساتي. او مخکې شعر دی چې جونه اوبه راډکوي د یخو سورو لاندې، جونه اوبه راډکوي د یخو سورو لاندې، او غوزان د څانګو نه د کلي ګودر لاندې ساتي. او مکتارز دو چې ثاقب جوهر فکر لري اعلی شعرونه لیکي، ثاقب جوهر فکر لري اعلی شعرونه لیکي، سمندرونه ملغلرې اکثر لاندې ساتي. ډېر ښه شعر زمان ثاقب صاحب.